دا کوم چې د میډیا والا دلته کې حاضري کړې ده علم خان شیرپاو یا د هغې ملګری څه نوم یې دی ځواب ورکړي زموږ د دې علاقې چې څومره مشران ګرانو کتونکو سلامونه کوم. علم خان شیرپوی یم، کیمرامین را سره یاسر خان دی. موجود یم د متاثره صاحب په دیره کې غني خان روډ باندې، او مفتی امتیاز صاحب یقینا چې ډېر د ستاینې وړ انسان دی. زموږ ورسره خبرې اترې ډېرې شوي دي، خو نن هم ورسره ناسته وشوله، او دا حدیث هم دی او د دې علما نه مو اورو چې کله د چا سره روزګار وشي نو بیا به د هغه باره کې خو بد وی. نو مفتی امتیاز صاحب یقینا د دې علاقې دپاره، د دې سیمې دپاره یو داسې ستر شخصیت چې دا خلک په اعتماد کوي، نو اعتماد په دې کوي چې حق پرستی کوي. نو په دې خو ورته زه خراج تحسین پیش کوم. بیا په دې موقع باندې چې کوم د جرګې مشران دي، شاهجان حاجي صاحب، شاهجان صاحب، او ورسره چې کوم دی سید رحمان حاجي او متاثر حاجي صاحب نه خو به دغه خواست کوو چې دا د هغه دیره ده چې مفتی صاحب راته څومره سپانسر کوي او څومره خوشحاله ساتي. نو یقینا چې دې علاقه کې امن دی، ډېر زیات امن دی، خو مزید به هم امن وي. ما په ړومبني ځل باندې جرګې موږ ډېرې کړي دي، پکې خپل هم کړي دي، ناست هم یو او رپورټ کړي هم دي. خو نننۍ جرګه چې کومه ده دا ډېره زیاته مهمه وه، او کلونه دې کې تیر شو، خو دې کې یو کس نو، دوه کسه نو، درې کسه نو، څه اتو نهو پورې ما کسان ولیدل چې هغوی په دې کې راګیر وو، خاندانونه پکې راګیر وو، ډېر خاندانونه پکې راګیر وو. د الله کلام چې وي نه ښې لخه دی او نه بدې لخه دی، نه ښې لخه دی او نه بدې لخه دی. خو بیا هم الحمدلله د دې فتنې په دې دور کې چې موږ صرف په نوم باندې مسلمانان پاتې یو، تسبیح م لاس کې وي، ګیره م غټه ده، خو چې چا پګړی په سر کړې ده عالم پسې خبرې کوو، سپورې ستغې ورپسې وایو، د رنګ رنګ بختانونه پې لګو، او منافقت هم موږ کې ډېر زیات دی چې کینو د عالمانو د وړاندې. نو ځانه مفتیان جوړ کړو، نن سبا په فیسبوک باندې مفتی اعظم دا ډېر زیات شوي د فیسبوک مفتی اعظمان، نو هغوی هم لګیا وي. نو د دې خبرې مطلب مې دا دی چې په عملي توګه ځان کې مسلماني راوستل دي چې دغه د الله کلام چې دا نه ښې لخه دی او نه بدې لخه دی، او په دې باندې چې زموږ دا فیصلې شوې، نو بیا به پکې دا واکونه، دا خرچې، دا تاڼه، تحصیل، وکیل، دا هر څه به وځي، او په دې باندې دواړو فریقو له امنه پکار ده. شل مړي چې وشي اخري انجام یې روغ وي، خو چې د دې نه پس هم د الله په کلام باندې روغ وشي، او د هغې نه پس هم د چا پړه کې خو د مخالف فریق چې چا سره زیاتې شوي دی د هغه په ذهنونو کې هم څه شکوک او شبهات وي، نو خدای به یې تباه کوي. یاد ساتئ دا موږ د دې علماو نه اورېدلي دي او موږ پریکټیکلي دا لیدلي دي. نو ګرانو کتونکو نن ډېره مبارکه دستوره ده، د مفتی امتیاز صاحب په وجه باندې موږ ته هم پکې موقع میلاو شوه، د اعزاز راته میلاو شو چې په دغه ځای کې کېناستو، او چې کوم خلک راغلي دي یقینا د دې دواړو فریقینو درناوي دپاره راغلي دي. دغه خلکو ته به اجر الله ورکوي، خو موږ هم ستاینه کوو چې چېرته هم داسې جرګه وي بلکل ځای خو د شیطانتوب نه ځان وباسئ. دا یاد ساتئ چې څوک یو چاته کوی کني نو په خپله به پې ځای کېږي. نو دغه مشران دي چې دلته کې ناست دي. اسرار باچا دلته کې د خانمۍ سیچو دی، یقینا یو ډېر مخلص انسان دی او ډېر کار په هوا دوا کوي. نو خدای پاک ولې په هوا دوا داسې امن راوسته چې دا ډېره غټه لانجه وه، ډېره غټه شخړه وه، نو هغه الله پاک چې کوم دی د خل طرف ته بوتلله او روغه وشوله. مفتی صاحب سره به څو خبرې ترې کوو. مفتی صاحب ډېره زیاته مننه. څه به وایي جي په داسې موقعو باندې، او نن چې دا کم مشران ناست دي دوی د کاوشونو ته به څنګه؟ جزاکم الله، الله دې تاسو ټولو لره جزای خیر درکړي، خدای دې ستاسو دنیا او په آخرت باندې عزتونه نصیب کړي. دا کومه مسله چې د عبدالله اکبر امیر صاحب په زړه باندې چې کوم غم او درد دا څو کاله وچلېده، په دې کې ډېرې جرګې او مرکې دا شوي وي، څه د اخلاص وي، څه داسې د دنیا د مفادو دپاره وي، او د هغې نه پس رب العالمین داسې د غریبې طبقې د خلقو په لاس باندې الله تعالی دا مسله بس اطمینان ته او یقین ته ورسوله. او نن د متاثر حاجي صاحب په وجره کې د هغوی په کور کې هغوی له دې الله پاک جزای خیر دا ورکړي، دا زموږ د مشرۍ ځای دی، او دلته موږ ټول د علاقې مسلمانان راجمع شو، او هغه روغه د الله پاک په کتاب باندې چې د چا باندې د دیو دعوه وه او زړه ورته نه سپینېده، نو هغه کسانو یا څوارلسو یا پنځلسو کسانو
نو هغوی قسمونه وکړل د خپلو ځانونو د پاکۍ دپاره او د عدل اکبر امیر صاحب د هغوی درونو او د هغوی د زامنو د زړه د اطمینان دپاره او دا غونډه په دقه ځای باندې اختتام ته ورسېدله او موږ تاسو ټولو له دې الله پاک جزای خیر راکړي. موږ د الله د رضا دپاره دلته کې راجمع شوي، څه د دنیا د شهرت دپاره او څه د نورو اغراضو دپاره نه راجمع شوي. متاثر صاحب نن خوشاله سوي کړي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. زه د راغلو ملمنو شکریا ادا کوم، خاص کر د علم خان شیرپو او د دواړو فریقو شکریا په دې ادا کوم چې په موږ اعتماد وکړو. زمونږ وجر کې لکه مثال خپل مړی وبخه بل فریق ته خبره زمون دی پرون تندي او ان شاء الله دوی په خپل روغه باندې قائم او دایمي. الله دې داسې ناخوشګوار ماحول بیا نه پیدا کوي. خو یو خبر زه ضروري ګڼم چې تاسو ته حکم په دې میدان باندې چې زه الحمدلله د زموږ اخیره جوړ الله نه ګرځي، نه دا زموږ اخیره جرګه ده، نه دا زموږ اخیره جوړه ده. نه پس ان شاء الله داسې جوړې کوو، نه مخکې کړي پلان کوم را روان دي کوو. خو یو خبره ضروري ګڼم د فریقانو ته وایم او د عوام ته وایم چې لږ داسې نه چې موږ جوړ وکړو دې نه وروسته بیا لکه دوی یو بل ته تندي ترې وکړي یا خفګان جوړ کړي، نو په هغې موږ دا جرګه خفه یو. موږ سره موجوده د علاقې خامۍ ایس ایچ او صاحب چې دوی په حدودو کې دا واقع شوې وه 302 شوې وه، د دوی په نګرانۍ کې موږ دا جوړه وکړه. دې کې ښکلي ښکلي عالمان موږ سره دي، ښکلي ښکلي خلک را سره دي. زه ستاسو ټولو شکریه ادا کوم، الله هم خوشحاله کړه. ډېره زیاته مننه. بالکل جی متاثر صاحب چې څنګه وي موږ یې خلاف یو بیا او موږ به د دې فریقینو چې چا هم زیاتې وکړو نو د مفتي امتیاز صاحب په مشرۍ کې چې هغه راته بیا څنګه وي هغه شانتې به کوو. څونه وخت هم په دې باندې ولګېده؟ یاره جي زه خو د دواړو فریقانو شکریه ادا کوم، ځکه چې په دې کې ښه خلکو منډې ترلې کړي دي، خانان ورکې کړي دي، ډېر خلکو کړي دي. او زه د زړه د کومې نه د دې ځای ته شکریه ادا کوم، ځکه چې موږ د وړې خولې وي او زموږ د خولو ته لکه ښه وکړه او دا خبره موږ دې ځای ته د حاجي صاحب ځای ته راورسوله او نوره ذمهواري موږ په حاجي صاحب ورواړوله او زه د دې ډېره شکریه ادا کوم. ډېره مننه. ایس ایچ او صاحب یو پوښتنه کوم خو چېرې په علاقه کې داسې مشران را پیدا شي او دغه شانتې جرګې مرکې کوي، نو ستاسو تعاون ورسره څومره دی او دا به څومره په امن اثر غورځوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ډېر شکرګزار یم ستاسو او د دې جرګې د مشرانو په هر علاقه په هر کلی کور کلی کې چې داسې مشراني خواږه مشراني ښکلي مشراني او دا اخلاص باندې دا سوچونه کوي چې یاره که د دوه دشمنان مونږ نن رونه جوړ کړو نو د دې ډېر لوی په علاقه باندې مؤثري او امید لرم دوی کوي هم دغه شانتې زمونږ هم چې کم ځای کې او څه ټایم د دوی سپورټ ته ضرورت شوی دی نو مونږ سره ورکړی دی ورته او خوشحاله یو په دې اقدام باندې د دوی هم او آینده هم دا امید لرو چې انشاءالله دوی به دغه شان د خپل کردار جاري ساتي. ډېره شکریه. ډېره زیاته مننه کوم. ګرانو کتونکو د موقع نه لږه پیدا و چې تومه خو د یو علاقې سیچو وغواړي نو د هغې د هغه علاقې خلکو سره ډېر تعلق وي، هغه مشرانو ته هغه محوریزو ته ووایي چې رامینځته شه پکې دې کې جرګه وکړه نو د یو ډېر لعنت نه اخلاص کي، د یو ناسور نه اخلاص کي. دشمني ټول تاوان دی، خو یو سړی و چې په دشمنۍ کې ما ګټه وکړله نو دا ګز او دا میدان ډېر دا پروګرام به زمونږ نورې سیچوګان هم ګوري نو هغوی ته هم زمونږ خواست وي چې دغه شانتې مسلې وي نو د کلي مشرانو ته وایې چې رامینځته شی پکې او دا خلک د دې غم نه د دې لعنت نه خلاص کړي. خو ګرانو کتونکو دا انا بغض کینه حسد دا موږ پښتون کې ډېر زیات دی. او الف خان شیرپو به د مفتي صاحب خبره مدي زه به اوس روغه کوم ها بس ځانه دغه جوړ کړو او چې ګوته دې خوږ شي نو بیا موږ وایي مورې او الله کوو. انسان غرور ډېر معمولي څیز دی، غرور تکبر د الله سره خوند کوي، انسانانو سره نه کوي. داسې سپینګیري درته کېناستل مخې ته په دې کې ډېرو خلکو کوشش کړی دی. خدای پاک د چا په خولې کوله؟ د دې مشرانو په خولې کوله. هغه چا چې به یې کوشش کړی دی الله د هغوی له هم اجر ورکوي او ورکوي به وله. دا به نه وایې غورې یو جرګمار ته دا وایم ډېر جرګمار زه داسې وینم ما لیدلی دي چې په جرګه کې کښېني نو هغوی بیا بدماشۍ کوي. فریق چې کم دی هغو په تا باندې سترګې روباسي یا خبرې کوي یا د یو ټک هم وخي نو دا بل مخ ورته دغه کوه. خو پته کوم ځای کې لګي چې نن جرګه وشو څنګه متاثر جي صاحب ووي څنګه مفتي صاحب ووي د دې نه پچې څوک زیاتې کوي نو بیا به جرګمار چې کم دی خپل زور ښیي. او الحمدلله دا کم مشران چې دي مفتي صاحب دا ټول علاقه خوښوي، دا ټول علاقه ورسره ډېره مینه ساتي او هغه مینې
دې فریقین هم ورسره مینه وساتله دا نه چې دوی ورسره مینه نه ساتي خو دا به خو دوی سبا اخوا دېخوا که چېرې پلانکي خو ده ووي بل خو ده ووي نن سبا خو د سړو نه هم د ښځو په طریقه باندې تاویلې ماویلې شروع کړي دي په تناره باندې ولاړې چې څه وي دا نو دې مشرانو له دې راځي دواړه فریقین او دې مشرانو سره دې خبرې کوي چېرې دا چل شوی دا چل شوی دی منځ کې بیا کېنئ نو ستاسو نه هم دعاګو چې خدای پاک دا کم مشر دی د سره به یو دوه خبرې وکړم ولې چې دی ډېر زیات متاثره دی ستاسو نوم دی عبدالله اکبر صاحب ستاسو زوی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم بس زما عزتمندو زه د ټولو انسانانو شکریا ادا کوم چې الله جل جلاله موږ او تاسو ته دومره مقرره کړله چې موږ په یو ځای باندې راغونډ کړو دا د سمې دا د حضور پاک صلی الله علیه وسلم یو محنت و په هغه محنت کې موږ لګېدلي وو او هغې ته وایي دعوت تبلیغ نو تبلیغ کې تبدیلي ده تبلیغ دا به تبدیلي کوي او تبدیلی به کوي څنګه کوي عفه به کوي په دې نن وخت کې په دې معاشره کې زما الحمدلله د الله د نوم نه هر څه قربان زما مال جان هر څه قربان دې وخت سره زما 2 کروڑ روپۍ نقصان وشو خو هغه د الله د رضا دپاره د قرآن د خاطره د الله د خاطره دا درس د الله دی ما بخلي دي خو زما په زړه کې زما د کشرانو داسې یو تمنا وه الحمدلله هغوی ایمان دا جوړو چې دا په فیصله په قرآن پاک باندې وشي نو ډېره به ښایي ډېرو خلکو ما ته اوس هم وویل چې دا ته څه کې د کې دیت پلان ډینګ مال چې نه چې کله د قرآن پاک خبره راله نو هر څه بس قربان د جرګې د مشرانو شکریا او د جرګې مشران چې کوم دي الحمدلله زما دا دوستان چې کوم دي دا بیخي مخلص خلک دي لکه زما په شان سیده سادهګان دي موږ بالکل ډېر سادهګان یو خو د دوی د مخلصتیا په وجه الله جل جلاله دا خبره را دغه کړله یقینا زه د ټولو خلکو شکریا ادا کوم دی چې مخکې هم جرګې شوي وي هغې خلکو ته څه پیغام ورکوي چې هغه دشمنۍ کوي او یا اوس تا له جرګتي راشي که نه نو ته ورته ځه مړه بس پرېږده دغې ته څه پیغام ورکوي نور مزید هم دشمنۍ راشي روغې راشي الحمدلله زما په دې جرګه باندې زه یم چې ټول امت ته فایده وشي دا ما چې کوم کار کردار دغه کو زه یم چې ټول امت ته فایده وشي نو هر کله چې دشمني نه کول او د روغې سرټلې خبره کول خبرې په خبرو ختمېږي اوس که په دې جرګو کې څوک خبرې کوي نو بیا خبرې زیاتېږي خو د الله په کلام کې بس نورې خبرې نشته دی امن او صدق نه صحیح ګرانو کتونکو د امیر صاحب خبرې تاسو اورئ د امیر صاحب وایي چې جرګتي رله راشي د هغې عزت وکړئ واک وله ورکړئ او خپل کورونه روغ کړئ دشمني ټول تاوان د الله دې په دوی خوشحاله وساتي الله دې جرګتیانو له ډېر اجر ورکړي او چې مزید هم ته داسې روغ وشي